place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move is on the Cesariu. Mustabadu Cesariu ci zamung number și și viera la caru. ویلکم بیک مائی نیو ولاگ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زے محمد عزیر امید ساتم چھ خبے ٹک ٹاک بھائی دا وقت چکم دی ز دا مصطفیٰ بھائی دکان کے ولاڑی ماں ہی ٹریسر چکم دی گرا او ویختہ بہ چکم دی منگ سمو پشا باندھی پ مصطفیٰ باندھی سیدا او دلوس خندہ ورزی خو خندہ مندہ بگنیشتا نو دا دا دکان دی سیدا او الگ جزما نمبر شیشا بخا چکار را لو کے نو چې د مصطفی اوس چیکارو کی کنه نبیا با زما نمبر یې پکې صحیح ده نو وزت یې ساری مصطفی د اوسې ساری چې زموږ نمبر راشي چې بیا له کارو کې شا بزر کا خجی نو کټینګ راغلی او مدل د چکم دی حماد خان هم راغلی دی صحیح ده دام یو بلاګر دی ماشاءالله ډیر زبردست بلاګ جوړي د دې چینل لینک چې کم دی زړه ډیسکریپشن کې عمر کوم لار شي سبسکرایب کی حماد سویل غواړي یار بائے بائے ٹاٹا گڈ بائے گیا حماد سے الگ تھی کہنا چوس سے ولاگنگ شروع کر لیتے ہیں داس شریر خبر نو مزی حماد خان ولاگنگ دے سنگ روان دے یار خر روان دے شکر دے اقبل مرگر دے غیب دے شعیب خان بس اس مصروفیت کی کہنا کار مارم کیو نو تو ہم ولاگنگ نہ کی گپ لگے منا مصطفیٰ چکم دی هر څه خوشو تاسو تمام وی تاسو دینه مخ کې چکم دار سو کته زه دلې مصطفی لا او بس بجلی په کینه ونه تاسو په دې شارټ کې قتل یې لري تیار ده کنه نو بس دغه وجه شر بجلی نه ونه سره لو سم چکم دی زمونږ ځای کې بجلی نشتا نو بس دا کټینګ وغیرہ چکم دی دا ما کو صحیح ده دا ویختو او دا ګیره شو صحیح ده نو بس سره می تاسو سره دا کټینګ شریکو زه دغه تزم دا زمونږ نه لګه په دکان دی نو هلته زم راځم او دغه دغه کټینګ کوم نو تھینک یو سو مچ ډیره زیاته مننه چینل سبسکرایب کې ویډیو لایک او شیئر هم کې تھینک یو سو مچ الله پامه.